السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وحبيبك سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. محترم عنایت اللہ خان صاحب، نائب امیر جماعت اسلامی خیبر پختونخوا، جناب حنیف اللہ خان ایڈوکیٹ، امیر جماعت اسلامی ڈسٹرکٹ اپر دیر، قائدین جماعت اسلامی جناب صاحب زادہ طارق اللہ صاحب، جناب صاحب زادہ فصیح اللہ صاحب، ملک بہرام صاحب، مولانا انعام اللہ صاحب، مفتی ضیاء اللہ صاحب، مولانا حضرت سید صاحب، حضرات علماء کرام و جماعت اسلامی مشران و کارکنان و جے آئی یوت سے مداران و کارکنان و برادر تنظیمات و کارکنان و او پدے مجلس کے جرنلسٹ کمیونٹی صحافی حضرات دا اپر دیر زا ستاسو دا ٹولو شکریہ دا کوما او بالخصوص تخپلو کارکنانو چی پدے یخ موسم کے دا لری لری بانڈونا دا غرونو دا سکونا پخپلا غریب غریبے کے دارا کسو زمون پا وینا باندے او خرچ او مو که وقت او مو لگا و تکلیف او مو چد که او زمون پا دعوت پانده ده مجلس ته زان راو رسم نو دا زمون گا سرمایه دا زمون دولت ته زر دا که طولو کارکنان شکریه دا کوم او ستاسو دا طولو دا پارا دا اللہ تعالی نا دا دیر زیاد اجر او پا دنیا او پا آخرت کی دا خیر و برکت دعا کو عزیزانو زمان مخ کے دیر خیستے تقریر نوشو صاحب زادہ فصیح اللہ صاحب صاحب زادہ طارق اللہ صاحب حنیف اللہ خان ایڈوکیٹ جناب عنایت اللہ خان صاحب او داغین مخ کے مفتی ضیاء اللہ صاحب دیر خیستے تقریرنا او طول اہم خبری چکم دا قرآن و سنت احکامات کی چکم سیاسی صورتحال دے چکم زمین تنظیم زمین تقاضی کئی چکم دے موجودہ وقت چیلنج دے اور پاگی کی زمین دے کولو کارونا دی پا دے طولو خبرو باندے دیر خیستا اور تفصیل سر رڑان دیر پا کولی انداز کے مدلل انداز کے زمین دے قائدین ہوا چھو اور حقیقت دار دے مجلس کے زناستم دا طول تقریرنا ما ہو رہی دلو نخبر ماتے نا جذبہ واپستا زما پا علم کیوں میں اضافہ ہوشوا ہے زما پا جذبہ کیوں میں اضافہ ہوشوا ہے زما پا یقین و اعتماد کیوں میں اضافہ ہوشوا ہے تو خبری ٹھولے آگا دی کمی چیز زمان دے مشارانو کری زما دا پاروں آگا خبری دی ستاف سے دا پاروں بلدیاتی انتخاباتو مرحلہ دا او دا کینڈیڈیٹس اعلان بمون دا چیرمن دا تحصیل کو خو زما دا خواہش دا اعلان ما پی خور کم کو علی شو دا زمان خواہش و عرضو و چی دا اعلان نمخ کے زد خپلو کارکنانو یو جرگو کم خپلو کارکنانو سر لکینم دا اگی پسترگو کسترگو واچوں اگی سر مجلسو کم اگی پا اعتماد کی واخلم دا اگی نا پا دی اہم مرحلہ کی پا دی لوی چیلنج کی لوز او اہد او وعدہ واخلم او دا اگی نا پس اعلانو کم ہاں نو دا زمان خواہش و عرضو پا دی وجہ زدہ کارکنانو دی جرگی تراغلیم او تا سنن دمرا پا گر تعداد کی دی جرگی تراغلیے چی دا حال تنگ دے او پا دی زی کی گنجائش نشتری چی کارکنان پا کراش نرونو دا جرگا ما دا دی دا پار را وقتی را چیز اس تاسو پا اعتماد کی والم تاسو سر خپل سوچ و فکر اغا شریک کم او بیا ستاسونا یو اہد یو لوز یو وعدہ والم جو ان پا شریک باندی دا دی چیلنج مقابلہ کم
نو دار دې کارپونانو د جرګې مقصد دی رونه سم چې زما مشرانو خبره وکړه ده مونږ دې جماعت اسلامي ته د خېټې او د جیب د پاره نه یو راغلي مونږ جماعت اسلامي ته د قرآنی مقصد او د پیغمبري مشن د پاره راغلي او هغه قرآنی مقصد او پیغمبري مشن جماعت اسلامی بالکل سرگند کرے دے پخپل انتہائی اہم تنظیمی دستاویز دستور کی لی کرے دے او دا جماعت ذمہ داران او کارکنان لازم کری دی چی دا دی تذکیر او یا دہانی انفرادی او اجتماعی طور وقتاً فوقتاً کئی او اگر دا جماعت دا دستور دفع چار مقصد او نصب لین چی دا جماعت اسلامی مقصد عملاً اقامت دین الہی کلمت اللہ نفاذ شریعت تے پا دنیا کے دا خدای دین قائم شی دا شریعت نفاذ شی دا اللہ تعالیٰ دا دین کلمہ اچتا شی وکلمت اللہ ہی العلیہ او پا دے جدو جہد باندے زمان رب رضا زمان رضا شی دا اللہ دا جنت مستحق شمزا فلاح اخروی د آخرت کامیابی ماں ملاو شی دا مقصد دا خیٹ او دا جیب دا پارا نیو راغلی دا دی مقصد دا پارا راغلی دا اللہ دین قائم شی غالب شی او پا دی جدو جہد کی زمان وقت لگی پیسو لگی تکلیف اچت کم قربانی ور کم پا صبر و استقامت سر جدو جہد و کم او نیت می دائی ارادہ می دائی چرا دی ہر سپا رضا کی پا بدلہ کی اللہ ماں تخپل رضا اخپل جنت را رون داڑی را بنیادی خبر مولانا گوہر رحمان مرحوم محفور زمان استازو دا صوبی امیر پاتے شویر دا جماعت آغا پخپل مشہور کتاب تبہیم المسائل کی لکی چی دا جماعت اسلامی او دا نور سیاسی جماعتونو دا جماعت اسلامی او دا نور سماجی تنظیمونو دا جماعت اسلامی او دا نور دینی جماعتونو پمینس کی بنیادی فرق دا جماعت دا دستور دفع چار دا مقصد او نصب لین رون دا منگا ممتاز کئی دا زمان ڈسٹنکٹیو فیچر دے دا زمان امتیازی وصف دے دا قرآنی مشن او پیغمبری مقصد چی دا آغی منگ حاملیو آغا زمان مرکز دے آغا زمان نیو کیس دے دا آغی دا وجی منگ دلتایو آغی طرف تا منگ خلق را بلو دا یو دینی جماعت یو سیاسی جماعت یو سماجی تنظیم سره نشتا دا ستاسو خصوصیت دا بنیادی فرق دے دا جماعت او دا نور نورونو منگا دا دی دا پار راغری منگ دا اللہ نا پناہ غالو چه منگ دے عبدالدرہم جور شو عبدالدنیا دی جور شو عبدالدینار دی جور شو اغدی او منصب دے زمان مقصد او نسبولین شی او اغی پسی دے منگا خپل صلاحیتونا او وقتونا لگو دا دینا منگ دا اللہ پناہ غالو نرون دا مقصد او نصب لین دی زمانگا او منگ جماعت تر آخری دی منگ جماعت تر خود دی دا پارا نیو را گئی جمگا فیکٹری جوڑی کو کارخانی جوڑی کو دا دی دا پارا نیو را گئی چخپل خاندانونا دا حکومت تاو رسو دا دی دا پارا نیو را گئی چخپل بچی را مخکی کو دا دی دا پارا نیو را گئی چی روپے او پیسی او سر او سپین اگر آگون کو منگ خود جماعت تر دی دا پارا را گئیو چه لبیک اللہم لبیک اے اللہ زہ حاضرم زما مال حاضر دے زما اولاد حاضر دے دا دن دا قیام و دا غلبی دا پارا او پا دیم بل حس قسم نیت و ارادہ سوائے دا دین نشتا چه ترہ لخبل رضا را کی ورزوان من اللہ اکبر دا اللہ رضا دیر الویہ دا دیر الویہ دا نرون دا زمان مقصد دے دا دی دا پارا مرا غلیو او دا دی دا پارا مونگ جماعت کیو او مونگ چی پارلیمنٹ تزو یا سیاست کو مونگ سیاست برائی سیاست سیاست برائی حکومت سیاست برائی دنیا نکو مونگ سیاست دا عبادت یو شعبہ گنو سیاست ریاست مملکت و حکومت دا دی پچابیان باند دا دین تسلط دا دین پا قبضہ کی راوستل دا پیغمبر دین اگر دا حکومت پا تخ پاندے کینول دا زمان دا سیاست مقصد دے خیٹ او جیب نرے دنیای سیزونے نرے من دا دیل پارا سیاست کو دا کمونگ دیر یو پا قومی سملو کے پا صوبائی سملو کے او پا سرکے او کلگ یو
مونږ د خپل مقصد سره وفا کړی دا او د جماعت د پارلیماني سیاسي تاریخ د دې خبرې گواه ده چې جماعت اسلامي سیاست د دې لپاره کړی دی او پارلیمنت کې موجود کې هم د دې لپاره ده چې اسلام او د شاعر اسلام دفاع وکړي او د اقامت دین جدوجہد په مخ کې بوځي. دا عبدالله اکبر چترالی صاحب یو کس دی په قومي اسمبلی کې, یو کس د 342 په ایوان کې هغه په اوړو کې مالګم نه ده خو هغه یو کس خپله موجودګي هلته ښیي او ټول پاکستان ته علم دی چې کله د اسلام خبره راغلې ده, د رسول الله د امت خبره راغلې ده, د پاکستان د غریبو عوامو خبره راغلې ده. عبدالله اکبر چترالی دا پروا نه ده کړې چې زه یو یم او که یو هزار یم, خپله خبره یې کړې ده. دا عنایت الله خان صاحب دلته ناست دی, تاسو د صوبائی اسمبلی ویب سایټ ته لاړ شئ نو د صوبائی اسمبلی په ویب سایټ باندې دا خبره لیک ده چې په دې موجوده اسمبلی کې په ایک نمبر باندې ایم پی اے دا عنایت الله خان. وروڼو, دا عنایت الله خان سکسس سټوري, دا صاحبزاده طارق الله سکسس سټوري, دا صاحبزاده فصیح الله سکسس سټوري, دا محمد علی خان سکسس سټوري, دا سکسس سټوریز دا صرف تاسو سره دي, دا د جماعت اسلامي او دا ستاسو فخر دی, دا بل چا سره نشته ری. وروڼو, دا د پرویز خټک خبره راغله, زه خو پاکې خبره نه کول غواړم, خاصې دا خبره مې رایاده شوله. هغه وایي چې د جماعت اسلامي 15 کاله ما سره د اسلام کم خدمت کړی, نو عنایت الله خان صاحب د هغې خسته تفصیلي جواب وکړ. خو اوس زه دا خبره کوم چې کلم دی دیر ته راشي نو دیر خلکو ته وایم چې دی وایي زه د اسلام خدمت کوم, نو د ده نه صرف دا پوښتنه کوي چې مونږ ته مونز او دعای قنوت واوراوئ. مونځ او دعای قنوت چې کوم ځای د کلم راځي دا تپوس ته کوي چې مونځ او دعای قنوت راته وړه. او وروڼه, دا پرویز خټکو دا دیم وایي او د ده چیرمین هم وایي چې کله د سینټ په الیکشن کې چې کله زه سینټ ته ولاړم د ده 20 کسان په 60 کروڑ باندې خرڅ شو, نو محمد علی خان ولاړو لکه د غر په شان. په دې وجه وروڼو, زمونږ سیاست چې دی دا زه په سینټ کې یو کس یم, جوائنټ سیشن 100 کسان د سینټ, 340 د قومي اسمبلی, 450 کسانو کې بیا موږ 2 کسان یو. خو په دې سینټ کې کاغه فوجیان دي, کاغه جرنیلان دي, کاغه ججان دي, کاغه مافیا ده, د چا نه خوف او یره نه کوو, دا هر چا په گریوان کې مولا سچولې دی او تاریخ ته دی گواه دی. مونږ د عقیده ختم نبوت پاسبانیان یو, مونږ د موسی رسالت د قانون څوکیداران یو, مونږ د اسلام او د شاعر اسلام کارکنان یو, مونږ د رسول الله د امت د عظمت علمبردار یو, مونږ د دې پاکستان د جمهوریت پاسبانیان یو, د پارلیمنت د بالادستی دعویدار یو, د پاکستان د غریب عوامو د حقوقو د هغې علمبردار یو, او همیش مو د پارلیمنت په فلور باندې خپل مقصد او د نسپلین دپاره هم په دې لارو باندې جدوجهد کړی دی. وروڼو, دا زموږ سیاست دی, دا زموږ پارلیماني تاریخ دی, او موږ همیش د دې دپاره کوشش او جدوجهد کړی دی. وروڼو, دا خبرې اوږدې وشوې, زه اوږدې خبرې نه کوم, خو دا چې کوم موجوده صورتحال دی د دې حکومت تقریبا 13 میاشتې د دې حکومت پاتې شوې آئینی مدت, او 42 میاشتې دا وشول, دا 12 میاشتې څه د پاسه 3 کاله چې د 3.5 کاله د دې حکومت شو, دا مکمل طور یو ناکامه حکومت دی, او دا حکومت د کارکردګۍ په هر پیمانه باندې دا ناکامه ثابت شوی. عوام دشمن, پاکستان دشمن, اسلام دشمن, عوامو ته دروغ ویل, دوکه ورکول, فراډ کول, دروغ ناری ورکول خلکو ته,
دا د دې د درنی مقاله تاریخ ته نن د دې حکومت د لاسا نن د دې حکومت د IMF مارکا معاشي منیجرانو د لاسا عوام د منګای په طوفان کې نن چې ستاسو د پروګرام تر اتلم نو اخبار کې خبر راغله ده چې د فروری په یکم تاریخ باندې امکان ده چې پټرول لس روپے لیټر ګران کی پټرول ڈیزل گیس بجلی ادویات چھ چینی اڑو وڑی ریج او دالونا دا هغه سیزونه چې هر پاکستانی استعمالی هر باشندہ د دې د نرخ ته متاثر کیږي په تیرو درینی مکارو کې دې حکومت د دې سیزونو د قیمتونو د اضافی نه علاوه بل هیڅ کار نه کړی نن چې دا حکومت راغی 55 روپے کلو چینی هغه د سلو نه په کته باندې نه راکوزیږي بمپر کراپ شوی دی د گنو بمپر کراپ سوپر کراپ شوی دی فصل شوی دی د گنو او چینی هغه د سلو روپو نه کته نه راکوزیږي دا زری ملک دی او دا اگر سینٹ کی مونږ خبر وکړل چې غنم کم دی او د یوکرین نه غنم راوغوښتل او کم غنم چې راوغوښتل د یوکرین حکومت هغه غنم دا هغې په باره کې دا فیصله کړې وه چې په دې کې کیڑے شوی دی چینجے شوی دی دا دریابورت کې سمندر ته وغورځوئ پاکستان حکومت هغه واغستل او د پاکستان په عوام باندې وخورل نن اسینشلز چې دي ضروریات زندگی چې دي هغې قیمتونه دا د حکومت په کنټرول کې نشته رے عوام د مہنگائی د لاسه شدید تکلیف کې رے پاکستان بیورو آف سٹیٹسٹک دا د حکومت اداره ده سی پی آئی کنزیومر پرائس انڈیکس هر پنځلس میاشتو کې هر میاشت کې دا د مہنگائی ریکارڈ ښیي سی پی آئی پاکستان بیورو آف سٹیٹسٹک محکمہ شماریات پاکستان دا اعلان کوي چې په تیرو شلو کالو کې بدترینه مہنگائی دا دې وخت کې د پی ٹی آئی په حکومت کې د پاکستان په عوامو باندې بدترین قسمه مہنگائی دا 12.3% انفلیشن ریٹ دی دا د مہنگائی شرح ده چې دا بدترین قسمه مہنگائی ده 180 روپے باندې ڈالر 180 روپے دا د ڈالر قیمت د پاکستان روپے په تاریخ کې دوره نه وس پکه شوی لکه څنګه چې په دې حکومت کې د پاکستان کرنسی او روپے هغه سپکه شوله وروڼو دا نوی بجٹ راغی منی بجٹ منی بجٹ خو خلک د دې دپاره ورکوي چې د ټیکسونو شرح یې نه پوره کړي ټیکسونه یې نه را جمع کړي نو هغه کمی پوره کول دپاره منی بجٹ ورکوي او نوی ټیکسونه دای خو عجیبه خبره دا ده چې حکومت دا اعلان کوي چې موږ د خپل هدف نه زیات ټیکس راغونډ کړه د خپل هدف نه مو زیات ټیکس راغونډ کړه او باوجود د هغې نه منی بجٹ راوړي او 350 ارب روپو نوی ټیکسونه لګوي ولې IMF را ته ویلي نن د پاکستان عوام د IMF دپاره د هغې وینه سکلی کیږي د IMF دپاره په هغې باندې ټیکسونه لګي د IMF دپاره د هغې معاشي قتل کیږي او د هغې معاشي استحصال کیږي وروڼو دا فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ ده طارق الله صاحب هغې طرف ته اشاره وکړه فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ څه ته وایي فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ دې ته وایي چې دوی په تیلو باندې بجلی جوړه کړي نو د تیلو قیمتونه کته بره کیږي نو هغه موږ بیا په بلونو کې ایڈجسٹ کوو د لومبۍ خبره خو دا ده چې تا د دسمبر په میاشت کې په کم 500 روپے فی یونټ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ ټیکس واغسته او دا د سینټ آف پاکستان په فلور باندې ما ویلي دي چې دا ټیکس نه دی دا ډاکه ده دا ټیکس نه دی دا بته ده دا ټیکس نه دی دا غنډګردي ده دا ټیکس نه دی دا معاشي دهشتګردي ده د پاکستان د عوام خلاف د پی ٹی آئی د حکومت په کم 500 روپے فی یونٹ ٹیکس دا تا په دسمبر کې واغسته 4.30 روپے فی یونٹ ٹیکس دا ته په جنوری کې راغونډه کونډي یتیمانان دکانداران ماربل انڈسٹری سی این جی سیکٹر دا ټول تباه شو تر دې پورې چې جوماتونو نه 12 کروڑ روپے ماهانه دا ٹی وی ٹیکس رالی ده ٹی وی په مت کې د جماعتونو نه د پاکستان د 35 لاکھ جماعتونو نه وروڼو زما صوبه خو په تیلو باندې بجلی نه جوړوي دا خو عنایت الله خان صاحب تاسو ته وویل دلته خو د اوبو نه بجلی جوړیږي دا خو په 2 روپے یونټ هم نه دی دا خو د ټولو نه ارزانه بجلی ده ماحول دوست انوایرمنٹ فرینډلی بجلی ده
او دا ټول بجلی تقریبا 5000 میگاوات دا خیبر پختونخوا جوړي او زما ضرورت 1300 میگاوات ته زه د خپل ضرورت نه سلور چند سیوا بجلی جوړم په 2 روپے یونټ جوړم ارزانه جوړم تماله هغه بجلی په 30 روپے یونټ راکې او 50 روپے ور پسې فیول پرایس ایڈجسٹمنٹ ټیکس لګي رونه لحاظ دا ظلم دی د دې ظلم خلاف دا د پی ٹی آئی حکومت کوي د پاکستان بالخصوص د خیبر پختونخوا عوام سره کوي د دې خلاف په صوبایي اسمبلی کې مونږ آواز اوچت کړی دی سنډا پاکستان کې مونږ آواز اوچت کړی دی دا سټینډنګ کمیټه ته لیږلې شوې ده او پشاور های کورټ کې د خیبر پختونخوا د عوامو د حقوق دپاره د دې غونډا ټیکس او د دې معاشي دهشتګردۍ خلاف ما ریټ پټیشن هم کړی دی او انشاءالله په پشاور های کورټ کې به د خیبر پختونخوا د عوامو دا معاشي حقوق د دې پی ٹی آئی نه انشاءالله مونږ ګټو رونو دی زوی د دې چې کوم ناروا هغه وه چې مونږ کرپشن ختمو کرپشن دا نور خوار سی مونږ کرپشن ختمو تاسو ته خو یاد شي که نه چې خبره به یې کوله چې 200 ارب ډالر به راوړو دا 100 ارب ډالر به د ده په مخ ورولو او دا 100 به د ده په مخ ورولو اوس هغه 200 کم ځای کې دي یو ارب ډالر هم نه دي راوړی یو ډالر هم د پار نه دی راوړی الٹا ملک ریاض 460 ارب روپے تین برطانیہ واغستے دا برطانیہ حکومت تین 460 ارب روپے دا پہریا ٹاؤن ملک ریاض نہ واغستے چدا تا دا پاکستان نہ غیر قانونی برطانیہ ترا اڑی دی او آغا 460 ارب روپے دا پاکستان حکومت تورکڑے چدا دا قوم امانت تے دا قوم پا خزانہ کی جمع کے دا پاکستان دی پی ٹی آئی حکومت آغا 460 ارب روپے را واغستلے او تقریبا 1000 ارب روپو نه سیوا دا عدالت په ملک ریاض باندې جرمانه لګولې وه دا هغه په جرمانه کې جمع کړې دا هغه په جرمانه کې جمع کړې مافیا حکومت ته مافیا بدترین قسم کرپشن دی پیٹرول مافیا چینی مافیا آٹا مافیا گندم مافیا آئی پی پیز مافیا لینڈ مافیا دا مافیا چې څومره قسمونه دي او اس پکی یوریا کا سرا نشتے رہے رونو بارانو نا دی او پا میدانی علاقو کے چھ سنگ بارانو نشی فسنون تا دا سری ضرورت دے چھ سنگ دا سری ضرورت را گئے کیمیائی کا ناپید دے داخی کھلت دے دا یوریا مافیا دا دلتا ناستا دا پا دے وجہ ہو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل دا خبر او کردہ چھ پاکستان پا کرپشن کے پا 124 ستمبر او پا دے تیر کال 2021 کے 140 ستمبر تا ورسے 140 ستمبر تا شرم پکار دے پی ٹی آئی حکومت لا دا کرپشن ختمون پنم چکم حکومت را غلو پاکستان یہ پا 180 ممالکو کے 140 ستمبر تا دا پا کرپشن کے اورسو دا غلدی مافیا چی سمرہ دا اگا پا کابینہ کی ناستر پا صوبائی کابینہ کی مافیا چی سمرہ دا اگا پا وفاقی کابینہ کی ناستر ولی دا بلین ٹری سونامی دا غی تحقیق نکی گی ولی دا بی آر ٹی پشاور تحقیقات نہ کی گی ولی دا چینی کمیشن او آٹا کمیشن او پیٹرول کمیشن دا سمر کمیشنونا حکومت جوڑ کو رپورٹ کرالا دا غی خلاف ولی تحقیقات نہ کی گی زکا جاگا ٹول خلا آپ وفاقی کابینہ کی پس صوبائی کابینہ کی دا پی ٹی آئی پس افونوں کے ناس دی رونو تار دی لوے اما کارنر سٹونو دا دی دا سیاسی پالیسے بنیاد د سیاسی پالیسی او هغه بنیاد یې تباہ و برباد او دا به چې زما پروتوکول کلچر ختمو نو ما ورته چې تاسو گورنر هاوسس کې هغه سي ناس یې عمران صاحب خو به زه په دې باندې په لور زر چلوم او دا سکه دا د پیښور گورنر هاوس چې دی د دې چې کوم ډاکومنټس راغلي نو په یو کال کې د گورنر هاوس خرچا 5 کروڑ روپے سیوا شوې ده 5 کروڑ روپے خلک د لوګي مري بچو دا پارا تعلیم نشتا علاج معالجہ نشتا پاکستان باندې دا قرضو غرونا دی پاکستان پسماندہ و غریب دے او بل طرف تا دا گورنر ہاؤس پا خرچ کے پیو کال کے دا 5 کروڑ روپو اضافہ کی او اگر تفصیلات چرا رب نما پی سنٹ کی تقریر رکو چی گورنر سیف زان لے 3 مالیشیان ساتھ لی دی نما گورنر سیف خپشو او ما تیر چاپ زیریہ سر میسج رو لے گو
چتا مالشیا ندی دا مسال جان دی ما ورتوی چدا مسال جان سی دا مسال جان سی وې دې درې مسال جان برتی کړی دی چې کله گورنر صاحب لا کټوې په خشی ندی پکې مالګه او مرچکه سکی مساله پکې سکی د دې لپاره درې کسان برتی کړی دی نو دا شرم خبره نه دا دې کوم سر مزاق دی دا دې کوم په زخمونو باندې مالګه دوړول دی دا ظلم دی دا مافیا دا مافیا دا په گورنر هاوس کې دا په ایوان صدر کې دا په وزیر اعظم هاوس کې ناستی چې د خپل مسالو سکرو لپاره درې درې نوکران یې برتی کړی دي او په یو کال کې د گورنر هاوس په اخراجاتو کې د 5 کروڑ روپو اضافه کیږي لہذا د دې ظالمانو نه به دا کوم خلاصو ته به زه به گرین پاسپورټ له عزت ورکوم گرین پاسپورټ له په 111 ملکونو کې د پاکستان د پاسپورټ نمبر 108 دی 108 زمونږ نه صرف شام روستره زمونږ نه صرف افغانستان روستره او زمونږ نه صرف غالبا یمن روستره باقی د ټولې دنیا نه زمونږ پاسپورټ روستره ناقابل اعتبار پاسپورټ نن د دې د لاسه د پاکستان پاسپورټ بې توکیره دی سپک دی نن د دې د لاسه پاکستان کی کرپشن دا په ترکه باندې دی نن د دې د لاسه د پاکستان باندې د قرضو انبار او غرونه هغه سیوا کیږي او ورونه دا هغه پرونه چې کومه قانون سازی کړې ده دا شکر دی موږ په دې باندې فخر کوو د الله شکر ادا کوو په سنت د قومي سمینا بل پاس شو ازو خو ستاسو د امنینم د تیر د خلکو نه ته وایم چې دنه تپوس کوي عجیبه عجیبه قوانین یو قانون یې راوړ او د هغې نوم پروهیبشن آف فورس کنورژن انسداد جبریه تبدیل مذهب نه انسداد جبریه تبدیل مذهب خو خبره ده اسلام کې خو جبری تبدیل مذهب نشته چې په زور څوک مسلمان کې لا اکراه فی الدین اسلام خو تصدیق قلب نوم دی دا خو د زور خبره نه ده نو دا خبره خو ټیک ده خو د دې په اړ کې د اسلام جړې ایستل غواړي په هغه قانون کې لیکلی چې د 13 کالو نه مخکې یو غیر مسلمه په پاکستان کې اسلام نشي قبلولی او د 13 کالو نه چې د چا عمر سیوای او اسلام قبلی نه داسې نه چې مفتی ضیاء الله صاحب له به لاړ شي او هغه به ورته کلمه ووایي سیشن جج له به ځي درخواست به ورکوي درخواست کې به یو شناختي کاړي خپل کاروبار او تجارت چې سکی داغې تفصیل وای په کور کې بچی نارینه زنان چې سورې داغې تفصیل وای او دې سربره دې تفصیلی چې دې په کوم وجوهات باندې د خپل دین پرې دی او اسلام قبلی یعنی نعوذ بالله د اسلام قبلول جرم دی نو چې کله دا درخواست شن جد ته ملاو شي نو درې میاشتې به سشن جد انډر ابزرویشن ساتي انډر کاسټډي او دله به د اسلام کتابونه هم ورکړي او د خپل زوړ مذهب کتابونه به ورم ورل او ورته به وایي چې لږ سوچ پې وکړه درې میاشتې پس چې بیا دې کله وای بیا عدالت کې جاو باوجود د هر سره د اسلام قبلوم نو دې بیا اسلام قبلول شي نو ورونو دا جماعت اسلامي وه چې دې بل ته ودرېد درې وزیران علي محمد خان نور الحق قادری ډاکټر شیری مزاری زما په فیسبوک باندې د 27 منټ هغه تقریر چې دې سره زما مناظره او مذاکرات سره په سټینډینګ کمیټه کې شوی دا پروت ته او درې واړه تختیدل او هغه بل هغه مو واپس کپی ورونو نارے تکبیر رونو یو بل بل قومی سمنے نے پاس کرے دا میں نے سمنے دا پختنو کے دا قومی سمنے نے پاس کرے دا اینت اللہ خان سے پسوائی سمنے کم دا آگے طرف تا اشارہ اکڑا ڈومیسٹک وائلنس پروہیبشن آف ڈومیسٹک وائلنس ان سدادی گریل ان تشدد نو اسلام خور تشدد دم نے اسلام مطلب دے سلامتیا ایمان مطلب دے امن تشدد اسلام اجازت نه ورکوي کا په کور کې کا د کور نه باري خو په دې اړ کې زمونږ خانداني نظام دې تباه کول غوښتل په هغه قانون کې لیکلی چې یو بچی الک یا جینه د شپې کور ته ناوخته راځي نو دې ته سزا مور پلار نشي ورکولی دله ډب نشي ورکولی د ته غصه نشي کولی د ته سترګې نشي رایستی د ته خبرم نشي اورولی ډب ورکول وي جسمانی تشدد دی دا فزیکل وایلنس دی او غصه کول دا ایموشنل وایلنس دی جذباتی تشدد دی او دا خبری اورول دا بی سایکولوژیکل وایلنس دی
نفسیاتی تشدد دے نو خبر بم ورتا نہ ورے او کسوک دا کار کئی نو داغه پلاس کی بیا پٹا چیگی جے دا اخر رابطہ با پولیس سٹیشن ایس ایچ او سیف سرے یا پخپک بے پازے بچیگی جے رابطہ بے پولیس سٹیشن ایس ایچ او سیف سرے اغه بد خپل ملکیتی کور نوزی اغه بے پلکون روپے جرمانہ کیگی اغه بے میاشتو کیت کی رو دا قانون راولے تو قومی اسمبلی نے پاس کرے پسرت کے صرف زما ترامیم پدی کے صرف زما رونا اگر ترامیم چی ما پیش کرے ریجیکٹ شو ریجیکٹ چی ریجیکٹ شو نو آغا بل آغا دی پاس کرے سینٹ نا چی دا سینٹ نے پاس کرے ما قوم تا خبر اوکر لے ویڈیو میں جوڑا کرے قوم تا میں خبر اوکر لے دا قوم یو دس طاقتور ریسپانس راغے چی آغا بل چی دا قومی اسمبلی نے پاس کرے دا سینٹ نے پاس کرے او چی کرے زما خلاف ووٹنگ وشو او ټول یو بے پما پورې خندا وکړه په سینټ کې پنځه منټه میزونه وډبول خو چې کله د سینټ هغه تقریر بار راووت او په فیسبوک او په ټویټر او په واټس اپ باندې قوم ته علماو ته او مفتیانو ته ورسېده او قوم را پاسېده نو هغه پاس شوی بل یې رکاو کړ او صدر ته ونه لېږه چې صدر پرې دستخط وکړي هغه کسې پروت دی وروڼو دا د جماعت اسلامي کردار دی دا ٹرانسجنڈر لائے راوا ٹرانسجنڈر اجراگانو تا دا اجرا پروٹیکشن آف رائٹس آف ٹرانسجنڈر دا اجراگانو دا حقوق تحفظ نو چھ کم فطری اجراگان دی چھ دا چاپ آزا کی ابہام دے دا اللہ دے طرف نہ پیدا دی نا خو اجراگان دی زیروح دے انسان دے اللہ تعالیٰ پیدا کرے دے دا اغب سپکا نوے اغب سبا خندانا کے دا اغب قدر کے دا اغب رائٹس دی خدا تاسو ته خبر وکړه دی لیبل ډیر ښایسته لګی خو په هغه لیبل کې چې دن نه وګوري نو کرکه به درنه درشي په هغه لیبل کې دن نه ای هغه سیس کړی چې کوم امریکا او یورپ دی ته ویلي نو هغه ٹرانسجنډر لا کې یو خو هغه ٹرانسجنډر چې الله تعالی پیدا کړی دی او د هغه په جسمانی ساخت کې ابهام دی او یقیني نه دی نه یو طرف ترې نه بل طرف ترې نو دغه خو دی خو دوه کسان نور هم ورسره اجراګان جوړ کړي یو هغه کس چې هغه پوره سړی دی خو په ایکسیڈنٹ کې ورته نقصان ورسېد یا ولې چا سره دوائی ورکړه نو هغه جنسی قوت ختم شو یا ولې چا سره انجکشن وو نو نور دې پورا سړی یا خزر نو دې وی دامو سي جوړای او بیا وی هغه سړی جوړا دې چې هغه الګ پیدا شو یا جنې پیدا شو لويش خو چې کله را لويش نو پورا الګ او جنې خدا سے خیالات او سوچونه او تفکرات ورته راتلل چې هغه وی چې زه جنې نه ما الګ ما یا الګ نیم جنې ما جامع بے داسی اگستے خبر بے داسی کولے ناست پاست بے داسی وا نورا لکو جنے و جسمانی طور باندی خو کڑوڑا ہے بلشان ویدام ٹرانسجنڈر دے نورونو دا چھ ٹرانسجنڈر اگر زل نردین پسی دا ویلیو ما دے تپوسو کپا سرٹ کے چھ تاسو دا جنس دے تبدیلے دا کم کانون چھ دے پا دے کہ تاسو پا دے تیر دریو کانو کی سمرا خزی سڑی شوی اور سمرا سڑی خزی شوی نورونو تا کانونے جوڑ کردے چھ نادرا تے اور سڑی لارشی اور نادرا تے ہوئی چې زه خو په دې شناختي کارډ کې مخکې سړی لیکلی شم خو زه اوس ښځه ما یا ښځه لیکلی شم خو سړی یم نو نادرا بوله فورا هغه جنس بدلی نو ما ته ویلی شو چې دیرش زره خلکو جنس بدل کړی دی په تیرو درو کالو کې چې په دې کې شپاړس زره سړی ښځې شوي دي او تقریبا دیارلس زره ښځې سړی شوي دي نو وروڼه دا خو د اسلام خلاف دی مولانا صاحب چې نکاح تړي نا خو شناختي کارډ ګوري دا خو نه وایي چې دا سړی ما ته راولی دا ښځه ما ته راولی چې زه معاینه وکړم نو دا خو تیر سړی سړی واده او د ښځې ښځې واده له دې له قانوني حیثیت ورکې دا خو د اسلام د قانوني وراثت خلاف دی په وراثت په قانون کې د ښځې یوه حصه ده د سړی دوه حصې دي نو چې یو سړی یو ښځه ته سړی کې نو دا خو تا د اسلام د قانوني وراثت خلاف دی او په دې قانون کې لیکلي دي چې د دې قانون مطابق څوک ښځه یا څوک سړی نو هغه به چې کومه ښځه شي هغه به د ښځو مختص ځایونو ته ځي یعنی د ښځو واشروم شته د ښځو پولینګ سټیشن شته د خزو مختص ځایونو ته نو وي به سړی او ګرځي و په ښځو کې نو دا ما ورته وایي چې دا د ښځو د مسلمانې ښځې د وقار او د احترام او د ادبو خلاف دی د اسلام د وراثت د قانون خلاف دی او دا د اسلام د خاندانی نظام خلاف دی دا ختم کړي وروڼو په فیسبوک پروت دی دا راوباسه دا د خلکو ته وښایې چې کله دا ترمیم ما پیش کړ نو ډاکټر شیری مزاری راپاسېده او هغې زما جواب وکړ دا د انساني حقوقو وزیره ده د پی ټی آی د ریاست مدینه هغې دا خبره وکړله چې دا داسې ښایسته قانون دی چې په دې باندې ټرمپ هم زموږ تعریف کړی دی ټرمپ او دا خبره ټیک ده تا
ٹرمپ تعریف کرے او دا دنیا لیبرل نہ دا دزمکی پا مخ پاندی یو ملک غیر مسلموں کیم دا سنشتا چی دمرا لیبرل نہ لکا دا پاکستان پروڈکشن آف رائلز آف ٹرانس جینڈر لا چی کمدا دا دی پشان لیبرل لائی او بیدا خبر اکڑا دا چی او سڑے زانتا خزو یا سڑے ہوئے دا حکومت او دا ریاست دی سر اس کار دشتا دا دا غزاتی ما ملے را لہذا دا سینیٹر مشتاق دا دی ترامیمو من مخالفت کو او دے ویز ریاست مدینہ جوڑو من رو دا دی کوم تو خائد دی دا سیرا دا انعت اللہ خان سے تاستا دا سٹیٹ بینک ہوئی پر ان سٹیٹ بینک پر یو ووٹ پاندی دا سٹیٹ بینک قانون پاس چا مخکنے دا قومی اسمبلی نے پاس کرو پر ان دا سینٹ نے پاس کرو پورا پوزیشن مور سرا سوائے دا جماعت اسلامی نے مل گرو پر پورا سینٹ کے صرف زوما دا جماعت اسلامی سینٹر چا وہ ترامی میں تحریری طور باندے پر سٹیٹ بینک آف پاکستان 1956 ایکٹ کی دا جمع کرو نور دا اچھا ترامیم نو پیپلز پارٹی مرستا اکڑلا جے یو آئی مرستا اکڑلا مسلم لیگ مرستا اکڑلا این پی ور سر مرستا اکڑلا پختونخوا بلی عوامی پارٹی ور سر مرستا اکڑلا او رونو پا دغا مقابان دے وفاقی وزیر شبلی فراز دے پی ٹی آئی ہوئے چی پیپلز پارٹی خو سپر پی ٹی آئی دے سپر یو پی ٹی آئی دے او یو وی سپر پی ٹی آئی دا نوی دا پیپلز پارٹی سپر پی ٹی آئی دا رونو دا یو دی زا پیپلز پارٹی تم ہوئے ما پیپلز پارٹی او پی ٹی آئی یو دا ددی پا منصوبوں کے ددی پا اقداماتو کے ددی پا سوچو پا فکر کے اس فرق نشتر ہے لہٰذا امید تاسو ہے رونو زدی کارکنانو جرگی تا دا خبر رکم امید تاسو ہے دا اسلام دفاع دا شاعر اسلام دفاع دا پاکستان دا پارلیمنٹ دفاع دا جمہوریت دفاع دا بشری حقوق دفاع دا مافیانا دا کرپٹونا دا غلونا دا ڈاکوانونا دا پاکستان خلاصونا دا دیدا جدو جہد دا قوم نظر صرف پتا سبانے رے ای سوک ندی پاتی دا ایچانا امید نشتا دا ایچانا تم نشتا دا ایچانا توقع نشتا تاسو مرکز نگائے تاسو دا امیدنو مرکز یہ تاسو برا پاسے تاسو بدا قوم قیادت کوئے تاسو بدا پاکستان پا حقیقی مانو کے دا اقبال پاکستان دا قائد پاکستان دا خلافت راشدہ پاکستان او دا قرآن و سنت پاکستان جوڑوئے دا دی دا پارم لاو تھڑے رو دا دی دا پارم لاو تھڑے لہٰذا زوس آخری خبر پا دی بلدیات باندے کوما دا بلدیاتی انتخابات من پا دی سوچ سر آخلو پا دی سوچ سر آخلو دا دا یو لوی جنگ ابتدائی مرحلہ دا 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 اسلام دا غلبی او دا قیام او دا خلافت راشدہ دا نظام دا جوڑولو دا عظیم جدوجہد زمونگ دا غیر رنبے مرحلہ دا دا با لائٹ نالے دا با کمزوری نالے لہٰذا زمان با تاست دا درخواستی چی دا ملکان دا زمونگا مرکز دے دا قلا دا پا 2001 کی پا 2005 کی پا 2015 کی درے بلدیاتی انتخابات شوی دی الیکشن کمیشن آف پاکستان وی چی پا دی درے وارو بلدیاتی انتخاباتو کی پا ملکان ڈویژن کی ایک نمبر پولیٹیکل پارٹی جماعت اسلامی پاکستان دا دغا روایت پا برقرار ساتے دغا روایت پا برقرار ساتے ملکان زمون کور دے ملکان دے جماعت پاکٹ دے ملکان دے ڈویژن دے جماعت اسلامی گر دے رونو لہٰذا وست دا جم زمون پا دے کور کے دے زمون پدے مرکز کے دے زمون پدے گھڑ کے دے نزا پدے مکبان دے دا کارکنان دی جرگی تا دا عرض بکوما چی پدے جنگ کے داخلے گے نسنگا چی زمان رونم اشارہ اکڑلا لنبے خوبا دا خپل نیت اصلاح اوکے نیت اصلاح او اخلاص نیت اخلاص نیت اخلاص نیت ڈیلوے دولت دے پتش جیب باندے بھائی خپیاب لبائی بے وسائل بھائی خوچی اخلاص نیت دی اخلاص نیت ستا بھائی زچی سکو ما دا اللہ دا رضا دا پارے کوما او پا دی دنیا کی میں تی ارادہ دا دین تقویت او دا دین غلبا دا اخلاصی نیت دے پا دنیا کی دا دین خدمت او پا آخرت کی دا رب رضا دا دین علاوہ نوریستا ایسنا نو حدا نو منصب نو داد نو تحسین نو شاباس نو نمود نو نمائش نو ریا اس چینا صرف دا دو سیزونا پا دی دنیا کی دا دین خدمت پا آخرت کی دا رب رضا دا اخلاصی نیت دے دلون بینا بخپل مو پل نیتونا خالص کو پل نیتونا با خالص کو خالص نیت سر دا اللہ مددی خالص نیت سر دا اللہ نسرتی نو خپل نیتونا با خالص کو چی دا زمان تحریک تے دا جماعت اسلامی زمان دا پارا زمان دا مور دا سادر دا برقی دا پڑونی پشان مقدس تے
دا یو خسته ټولګیر د الای کلمت الله د اقامت دین زپ دین کې د دې مقصد لپاره ما زب خپل نیت خالص کوم چې په دې الیکشن کې به پیسې لګوم په دې الیکشن کې به جدوجہد کوم په دې الیکشن کې به ورځ شپه ګرځم په دې الیکشن کې به یوازې ګرځم په ډله به ګرځم ښکاره به ګرځم پټ به ګرځم خو نیت به مې صرف دای چې د الله تعالی دین ته تقویت ملاو شي او رب رانه رضا شي الله ما ویني که زه یوازې م او که زه په ګڼه کې یم که زه په شپې یم او که زه د ورځې یم الله ما ویني نو د الله ته به خپل رپورټ ورکوم دا خپل نیت په خالص کوم نیت په خالص کوم کنه جی لومبی سیز دویم سیز دار چې دوه رکعته صلاة حاجت اے الله یو مشکل مرحلې ته ور داخلیږو اے خالق کائناته یو مشکل مرحلې ته ور داخلیږو ستا مدد غواړو ستا استعانت غواړو ستا نصرت غواړو دوه رکعته صلاة حاجت دا دوه رکعته به وکړي هر کارکن به وکړي کور کې زنانه ته وایي هغوی کې دا زمونږ دا کار دا ما تاسو ته ووایي مونږ د جیب او د خېټې دپاره نه کوو زمونږ دپاره دا سیاست دا د روحاني لطف یو ذریعه ده زمونږ دپاره مونږ ته سیاست کې هغسې روحاني لطف ملاویږي څنګه چې د الله په عبادت کې او په ذکر اذکار کې ملاویږي مونږ په دې کې فرق نه کوو مونږ د الله د رضا لپاره دې دغه ته راوتي یو نورونو دوه رکعته صلاة حاجت او درېیم سیز دا دی چې ټول به صدقه ورکې صدقه لږه دې ولې نه ټول به صدقه ورکې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم کیسر او کسرا سره مقابلې لته نو چا د کور نیم ماده او چا پوره ماده او چا دیاړي وکړله مزدوري وکړله او سیر او دوه سیره کجورې هغې حاضرې کړلې صدقه صدقه د الله عذب د هغې نه انسان بچ کوي صدقه د الله تعالی د غصې او د قهر اور هغه مړ کوي نو الله تعالی صدقې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېر فضیلت ښوولی دی نو صدقه به ورکې اے الله مونږ ستا په رضا کې روزو یا هرې مرحلې ته داخلیږو دا صدقه زه په دې سوچ او فکر سره ورکوم چې الله ته زموږ نه رضا شي اے الله تعالی ته زموږ خپل خفګان د هغې نه مونږ د خپل رضا په صادر کې مونږ پناه راکړي او په دې سوچ او فکر سره صدقه او بیا دې کار ته راوتل دي رون بیا دې کار کې سکول دي رون زموږ مقابلې دی کې شک نشته رئ حکومت سره ده حکومت سره کبر دی غرور دی حکومت سره وفاقي او صوبایي حکومتونه دي اسټبلشمنټ سره ده غټ پیسو خلک دي هغې سره ده رونو مونږ تر دې نه هېڅ خطره نشته زه تاسو ته په خدای قسم خورم نه د اسټبلشمنټ نه یارېږم نه د وفاقي او صوبایي حکومت نه یارېږم صرف او صرف یو شرط چې زما په خپلو سفرو کې اتحاد او اتفاقي دا ټول قوتونه زما په مقابله کې بیا ایسوم نه نورونو دا به مې درته درخواست وي چې اتحاد او اتفاق اتحاد او اتفاق نن مونږ ستاسو دا جرګه راغونډه کړې ده مونږ رایې اخیستې ده رایې ستاسو د دې لپاره مو اخیستې چې ستاسو نه پوښتنه وشي تاسو شریک کړو ځان سره صوبایي ضلعي شورا نه ارکانو نه بیا صوبایي پارلماني بورډ خو نظم سره دا اختیار دی چې څه فیصله وکړي او نظم چې څه فیصله کوي خوف خدا او د الله په دربار کې د باسپورس په سوچ او فکر سره به کوي نظم فیصله به ټولو ته قبولوي ټولو ته به قبولوي په هغې به اتحاد او اتفاق کوو انشاءالله په هغې باندې به مکمله سببندي کوو او هغې سره به کلک ودرېږو د نظم چې څه کوم فیصله نورونو اتحاد او اتفاق رونو الله تعالی کتاب مونږ ته دا اصول ښوولی دا اصول یې راته ښوولی ولا تنازعو فتفشلوا وتذهب ريحكم وتذهب ريحكم کچر تنازعی کچر اختلافی کچر تقسیمی کچر ڈویژنی دا اللہ مدد و نصرت نشی رات لے گٹا و فتح و جیت دا در تبیان نشی رات لے دا دا قرآن اصول مونگ تیخی دی مونگ دنیا دار پارٹی نیو مونگ روایتی سیاسی جماعت نیو مونگ دا اقامت دین الہی کلمت اللہ جد و جہد د خپل پیغمبر په مبارک نه کو شپا باندې کول غواړو رونو رونو په دې وجه باندې زمونږ د پاره معیار او پیمانه د الله کتاب قران شریف ته او د الله کتاب قران شریف مونږ ته دا ویلي دي چې تنازعی اختلافی تفسیق تقسیمی او تفریقی نو بیا به ګټ نه جیت به نه لہذا اتفاق دا به زما درخواست اتفاق په مخبرو سکونو کې ساتي او د الله د رضا لپاره چې کوم مرګري اختلاف کوي په هغه پسې به ځئ نظم ته به نه پرېږدئ په خپله به ورپسې ځئ جرګه به ورپسې کوئ رشته دار به ورپسې راپاسوئ د خپل کور زنانه به ورپسې لیږئ خو هغه به د تحریک دپاره رضا کوئ رضا کوئ زه تاسو ته دا ضمانت درکوم تاسو مالا دا ګارنټي راکې چې ستاسو په سفرو کې به اتحاد او اتفاقي زه تاسو له دا ګارنټي درکوم
چی پی ٹی آئی او پیپلز پارٹی او ستاسو ټول مخالفین دا به په پنچ کوڑا کې پسیل لاوی او جماعت اسلامی به انشاءاللہ کلین سویپ کئی رونو لہذا دا به زما درخواست چی خپل اتحاد او اتفاق پساتے او دا پیغام به دنیا ته ورکه ګوره دا تیر نره دې سره خلک محبت کوي مینه کوي جماعت اسلامی ستاسو ګټه ستاسو ګټه نه ده دا د ټول پاکستان ګټه ده او الله دې نه کوي ستاسو نقصان د ټول پاکستان نقصان دی تاسو سره د کراچۍ د خلکو زړونه دا هغه درزیږي تاسو سره د لاهور زړونه درزیږي تاسو سره په ټوله دنیا کې چې اوورسیز دي په تاسو یې نظر دی زه تاسو ته دا الله او د الله د رسول واسطه درکوم دا هغه خلکو د زړونو خیال وساتئ دا هغه خلکو د احساساتو خیال وساتئ دا هغه مخلص خلکو د جذباتو خیال وساتئ او اتحاد پیدا کړئ اتفاق پیدا کړئ دا الله کتاب قرآن شریف خو د مؤمنینو چې کوم صفت بیانی ان الله یحب الذین یقاتلون فی سبیله صفا کأنهم بنیان مرصوص الله مینا خلکو سره کوي چې د اقامت دین الای کلمۃ اللہ کار داسې کوي لکه یو مضبوط سب پسته دیوال چې اس قسمه رخنه پکې نه اس قسمه تقسیم پکې نه رو دا الله تعالی کتاب مونږ ته معیارات ښیي که په دې معیاراتو مونږ پوره نه خیجو د الله مدد او نصرت په ناراضي نو دا به مې درخواست وي چې په دې معیاراتو به پوره خیجی او دې لپاره به کوشش کوه دې سره سره څنګه چې خبره وشوله پخپل ویلج کونسل به نظر ساتے پخپل ویلج کونسل کی نامزدگی دا زم ټول کلکٹیو ریسپانسیبلٹی لا نامزدگی بکاوے ویلج کونسل کی بعد جنرل کونسلر کسان کونسلر یوت کونسلر خواتین کونسلر او دی سر کمزے کی چی اقلیت التا اقلیت کونسلر دا بکاوے دا بس صرف نظم تنو پرے دے دا دی بدا سی چوکی داری کاوے لکا دا خپل پٹی چی کاوے د دې په داسې چوکیداری کوئ لکه د خپل دکان چې کوئ د دې په داسې چوکیداری کوئ او داسې به پرې زړه خوږوئ داسې به فکر کوئ لکه د خپل اولاد چې کوئ د خپل بچو چې کوئ خپل ویلج کونسل به داسې نگرانی او داسې چوکیداری کوئ نو دا به یقیني کوئ چې جنرل کونسلر یوت کونسلر خاتون کونسلر او کسان مزدور کسان کونسلر او کمزے کی چې اقلیتی هغه کونسلر او بیا څنګه چې عنایت الله خان صاحب وایي خواتین کونسلر دا تقریبا 24,000 کونسلران په 17 اضلاعو کې منتخب شو په لومړۍ مرحله کې تاسو ته پته ده په دې 24,000 کې په سوونو نه په زرګونو کونسلران داسې وو چې بلا مقابله وشو څوک ورته ونه درېدل او د ټولو نه زیات خواتین بلا مقابله شوي د ټولو نه زیات خواتین بلا مقابله شوي دي وروڼو د دکې خواتینو نه به ځینې خواتین دا تحصیل کونسلر کې ممبرانی دا زمونږ د خواتینو په دې میدان کې د خپل کار د پرمختګ ذریعہ ده او ورونو زه دا جهادي فی سبیل الله ګڼم زه دا د اقامت دین کار ګڼم نو زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره خواتینو مرسته کړې ده حضرت خدیجه رضی الله عنها حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها ام عماره رضی الله عنها دا زبردست تاریخ ته علمی میدان کې جهادي میدان کې دعوتی میدان کې سنگ به سنگ د الله پیغمبر سره حضرات صحابه کرام سره خواتین صحابیات چې جهاد کړی دی زموږ ما غلار ده موږ په هغه لار باندې روان یو نور نو خپل زنانه بر وباس کونسلرانی به ودروي خپل زنانه در اسره واده او کې ودروي به زنانه کونسلرانی یو ولت کونسل به خالی نه پریدو د خواتین کونسلران نه در اسره واده او کې چې د خواتینو په هر پولینګ سټیشن باندې ما تکړه تعلیم افتا زنانه دا د خپل کور نه مونږ راولو او د جماعت د ووټ او د جماعت د مفاد د حفاظت او د چوکیدارۍ لپاره به په خواتینو پولینګ سټیشن باندې ودرو دا وعده وکړ را سره نو دا وعده را سره وکړ دا څنګه چې تاسې عنایت الله خان صاحب تاسو ته وایي مونږ ایک نمبر ووټ په باجوړ کې اغستل په 2019 کې هم او په 2021 په دې بلدیاتو کې ایک نمبر د ټولو نه زیات وو خدا مونږ په سړو کې اغستل که خزو کې مونږه هغه سی وټه غسته ولا کا سړو کې اچا په دلته یو سیټوم نشه ګټلې دا به مې زما درخواست درته چې تاسو به خواتین کونسلرانه مودروي تاسو به خواتین وفود جوړوي چې په کورونه باندې وګرځي بلا د بنا ته مدرسې دي زما خپل کور ولې جماعت رکن ده د خواتینو د صبي نائب ناظم ده او دیر ترازی تاسو دې مدرسې ترازی دیو شیرې تزي دی شرنګل تزي دا زمون کار دی
زمون زنانہ بم دا کار کئی زمون نارینہ بم دا کار کئی زمون بچی بم دا کار کئی زمون آئندن نسلونہ بم دا کار کئی دیکھ زمون جنت تے دیکھ زمون دا رب رضا دا دیکھ زمون دا پیغمبر سر آخرت کے رفاقت تے لہٰذا دا کار بر ٹول وارا ولوی نارینہ و زنانہ دا پا شریکہ باندکو ندا با میز درخواستی چی دا گاو کے رونو آخری خبر دا کوم آخری چی دا پر دیر گورا ستاسو پا 2001 کیم په 2001 کې هم ډسټرکټ ناظم طارق اللہ صاحب ډسټرکټ ناظم کړ او په 2005 کې بیا طارق اللہ صاحب په 2015 کې بیا صاحبزاده فصیح اللہ صاحب دا ستاسو جائیداد دی دا ستاسو میراث دی دا به پرېږدی نه چاته دا اپر دیر دا زموږ پټکی دی دا زموږ دستار دی دا زموږ عزت دی دا به را سره واده کوئ رونو دا به را سره واده کوئ دا لاس ستاسو لاس دی او دا لاس زما لاس دی او دا لاس داسې په لاس باندې کېږي دا لاس سره داسې په لاس باندې کېږي رونو دا زما او ستاسو یو بل سره لوس شه دا لاس زما دی دا لاس ستاسو دی دا زما ستاسو لوس شه لوس شه عهد شه مونږ په دې عهد باندې الله ګواه کوو مونږ به بلدیاتي انتخاباتو کې خپل اختلافات ختموو من به بلدیاتی انتخاباتو کې د اتحاد او د اتفاق مثالی مظاهره کوو من به په دې روان بلدیاتی انتخاباتو کې یوت کونسلران خواتین کونسلران مزدور کسان کونسلران جنرل کونسلران دا ودرو من به په دې روان انتخاباتو کې تحصیل چیرمن دپاره داسې جدو جهد کوو پیسه به لګوو وخت به لګوو لکه زه چې په خپله د تحصیل الیکشن ته ولاړم ورځ به او د شپې به چې دوی جهاد کوو په یوازې به کوو په ګڼه کې به کوو په تیاره کې به کوو په رڼا کې به کوو ښکاره به کوو پټ به چې دوی جهاد کوو او انشاءالله کلین سویپ په ویلج کونسلو کې جماعت اسلامی دیر بالا کوي او کلین سویپ په د تحصیل په چیرمینانو کې جماعت اسلامی دیر بالا کوي او پیپلز پارٹی او پی ٹی آئی او دا نور سیاسی جماعتنا دا با انشاءاللہ دا پنچکوڑا پا دریاب کے پس سن باندے لاؤکاو دا زمانگا عہد دے دا زمانگا لاز دے دا زمانگا آدنا او انشاءاللہ دا دی دا پارا با دا وقت او دا مال قربانی کو دے سر اتفاق دے کنا دا وادنا دا وادنا دا عہد دے دا لاز دے انشاءاللہ دا اللہ مدد و نصرت پرازی او گٹ با انشاءاللہ استاسوی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین ایزانو ما خود تاستا ہوئی چیزا دا اعلان ما دا پیخور نم کولشا زما مقصد دا تراتل استاسو دی جرگا کی شرکتو تاس را خبری تری کولو استاسو نے او اہد یو لوز او یو وعدہ آغستل او آغا اوشو زا اصل مقصد کی لاغی دا پر راگلی ہوئی خودی ڈسٹرک نظم د ټولو مشرانو دا تجویز دی چې امیر صوبا د پخپله د دې کینډیډیټو اعلان په دې موقعه باندې وکړي نو د دې تجویز په رڼا کې یا د دې د حکم او درخواست په رڼا کې زه ستاسو مخې ته دا کینډیډیټ د دې نومونه وړاندې کوم د الله نه دعا کوم چې په دې باندې الله تعالی زموږ د ټولو اتحاد او اتفاق نصیب کړي او دې ته تاریخي کامیابی ورکړي او دا تاریخي کامیابی پٹول ملک کے پٹول صوبہ کے دے جماعت اسلامی دے کامیاب ہمگیر کامیاب باعث و گرزی اور پدے وطن کے دے اقامت دین دے الہی کلمت اللہ دے نفاذ شریعت جد جہد دے تقویت باعث و گرزی نرونو نمونہ زتاستا اعلان کوما دے براول چکم تحصیل دے داغی دے پارا نامزد امیدوار دے جماعت اسلامی دے تحصیل براول دے پارا جان علم خان بھائی او اغبا انشاءاللہ دے ترازو پا نخبان دے د ترازو په نخ باندې د تلی په نخ باندې جماعت اسلامی نے الیکشن کی زمون خو بنیادی کینڈیڈیٹ تل رتلا اصل چې زمون کم امیدوار دی هغه ترازو ده هغه تل را د تلی په نخ باندې د براول تحصیل نه جان عالم خان دغه سه د لرجم تحصیل نه د جماعت اسلامی امیدوار د تلی امیدوار د ترازو امیدوار اغل جماعت اسلامی ڈسٹرکٹ امیر حنیف اللہ خان ایڈوکیٹ بھائی انشاءاللہ رونو دا تحصیلی دیرنا دا ترازو امیدوار دا تلی امیدوار او دا جماعت اسلامی دا تحصیلی دیر دا پارا
The chairman Umidwar Rafiullah Khan bhai. Runa, the Jamaat Islami Umidwar the Tehsil Sharingalna, the Tarazupan Khabande, the Talapan Khabande, Janab Inayat Syed Sahib bhai. The Jamaat Islami Umidwar the Tarazupan Khabande, the Talapan Khabande, the Tehsil Walena, the Tehsil Walay Chairman the Para. Namzad Umidwar, Barai Jamaat Islami, Intikhabi Nishan Tarazu, Agaba Malik Bilali. The Jamaat Islami Umidwar, the Tarazu Panaha, the Tali Panaha Bandi, the Tehsil Kalkotna, Tehsil Umidwar, Barai Jamaat Islami, Intikhabi Nishan Tarazu, Agaba Ziaur Rahman Sahib. Zama Batasukur Tadar Hasi. جذبے سر ادا اللہ تکبیر نعرہ دا خپ زور لگاوے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر جماعت اسلامی پاکستان جماعت اسلامی پاکستان جماعت اسلامی پاکستان جیتے گا بھائی جیتے گا جیتے گا بھائی جیتے گا جیتے گا بھائی جیتے گا جیتے گا بھائی جیتے گا